جنده زمون د غنا خلانه د شریچ تاسو جنده مارو تاسو موږ لاندې خلک یار قسم خلک زمون د کور کمیټې کس الانور ننګیال دغه کس ته ورغه غاډه ور بدل کړل نه نه یو غاډه ور بدل کړل ورته وی ویل هم چې تاسو راشه جنده راوړی بیا په نه بچ کړو میډیا باندې پټای چره درا ان په ایګي دوران باندې موسم داوړ تقریر کاو او لاندې ور پښتنه راوګل دا مخامخ زمات شي پاکستان جنڈے رہ پیدا سوک سوار توائی آکس راگلے دیگی تا وہ چھے پروپیگنڈا جوڑا وہ لے پا رہا ہے اول نا پلیننگ کڑے وہ اگر یہ شاہ جوڑا دے کاس کی مکس آسو مرگی رہی ہے کما تقریر پہ وار بھی اگر یہ چھے کم آپ بزرگ سے روالی لاندے دا پاکستان جنڈی دی اگر دا مونگ والی نوی بھی ساسو مرگ سے راگلے وہ پاکستان میڈیا آگا خوان دے مند اس کتا نور جلسہ تے نور کو صرف دیکھ شیطہ ناس کو چھے سٹے مادہ سڑے رہا نکیڑی اور ایک تم رہا غلطی کڑے رہا اختلا غلطی زنے شوی وا چاول چھے تللو اول نیوی دی چھے جنڈا وڑم ما تا سمیر پوری چھے مابا نا نا اونا سا لیوانے یا دو جی نا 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 وہ دیکھ سا سی مونگ پس پدی کاس کے تاسو سرئیو بہترین جی تاسو وارجی بہترین جی تاسو رو چھے تکڑے رہا تب بختنو دا حق دا بارا کمونگ دا وہی چھے ستاسو سر کم خلق دیگا نا خول ستاسو پدی کے آواز کے پدی کے تاسو مرکی دیگا افغانستان گو مونگ دا وہی گنا جی تاسو رخبل شتیج نبرای نمس مجبون خیر رہ گوئی چھے پاکستان جنڈر آجی مونگو کرو مونگ دا وہی جی چھے دے کاس تو نقصان رسی ہے خلق کو جب آتا کم چھے پگیر کو علاقہ دے پاکستان جنڈر میں نکلے گا نا کاس تجی نقصان رسی ہے یو منٹ بیا خو میں تانا دیر اگلا ورسوا بیا خو میں تانا دیر اگلا ورسوا چھتا پاکستان میڈیا ہر خبرہ دیر ویدر ہے زمان پس کوئی اعلانونا دیر نشتو جی کنا زمان پس کوئی اعلانونا دیر خو پکار سوشل میڈیا باندر اتا سو مون بیا خو میں تانا دیر اگلا ورسوا دا خو میں بیستانا گلا ورسوا زمان گیر اعلانونا دیر زمان بار جی زمان بار جی زمان نو اکبر علی یوسف زیر زر ڈسٹرکٹ مردان دے پی ٹی ای پریزیڈنٹ ہے ہاں تاسو کم کاز دے کم آواز دے بہترین دے جی پښتنو په حق دے او په دې خفګان دے چې پاکستان جنډې مې منې کوي تاسو په وطن دے چې دا پاکستاني او دا جنډې نه مونږ وایو چې کوم کوم جنډا نشته نه پاکستان پاکستان په دې خپای ما چې دا د پاکستان د میډیا خبره اورېدل خو زما مونږ وایو تاسو سوشل میډیا دا چې نه راوړي مونږ یې ویښه تاسو ته منډه وګړه د مسلمان په ډېر ډېر خپای دې مخالف مونږ خلاف مونږ خلاف پروپاګاندا اورې او زما خبره ارکلا ارکلا بربر.